شرازو بسم الله الرحمن الرحیم زموږ تاسو د نورزه لیدرس تر کې موږ تاسو پرنټ ټایټل باندې کار کړیو راځو ویت اینڈ هایټ وایو پر دې باندې کار کو زبر ټیبل یو څه غټ کم ټیبل ډټا به یو څه اوږدا کوم ویت اینڈ هایټ داسې وایو ځکه یو غټ ټیبل ولرم دا زموږ ټیبل په پراخوالي په 250 کې چاپ سي په جګوالي په 250 کې چاپ سي زبر دا کلمې څه ښه نه کوم او ډاټا کې یو څه راکمه کو خیر ډاټا دم دومره ویو ته به بل کلمې زپه کم ده نیم په نامه سره هغه کې به سړلې دا ډاټا به ولیکو تر څو هغه ډاټا سره کم راسي کلوز راسي دلته اوس یو غټ ټیبل لرم په دې غټ ټیبل زغړن چاپ کم نو په پراخوالي او په جګوالي په 200 سپو کې چاپ سي نو که غواړئ چې تاسو د خپل ډاکومنت معلوم کړئ چې په 200 سپو کې چاپیږي اوس موږ ته نه معلومیږي او که غواړئ چې معلوم کړئ په ویب کې موږ نورمال وی مو ویلو او بل نورمال له هدي حالت کې او بل پیج لاوت وی مو جو ویل چې موږ تاسو پیش کار کیږي یو بل وی هم نن پیج نو دلته پیج بریک ویو ده چې ته موږ تاسو پیش کار کیږي په کوم کوم صفه کې کومه لیکنه چاپیږي نو دا صفه په اول صفه کې دا صفه په اول صفه کې بیا لاندې په دوه مه صفه کې د دې ځاپري او دا اخیری برخه په څون صفه کې چاپیږي په درې مه صفه کې چاپیږي نو دلته وای چې ویت په پراخوالي باندې زموږ ډاکومنټ په څو صفه کې چاپ سي او هایټ په جګوالي باندې په څو صفه کې چاپ سي اوس اتوماتیک زوتم چې په پراخوالي په 200 صفو کې چاپ سي او په جګوالي ته چې په 800 صفو کې چاپ سي په 200 صفو کې 800 صفو کې زبراسن صفې به ورته یو څه داسې دقیقا نظر نه خاکم یو دوا او درې درې صفې لرو نو که زه پراخوالي باندې درې صفې ورته انتخاب کوم په جګوالي باندې نه صفې ورته انتخاب کوم کمپار کې وکړ کنه که زه ون انتخاب کوم او ون انتخاب کوم وان او ټو مې انتخاب کړل د دې نو ډاټا د دغه ته مې څه احمد ستا چې ډاټا بردواله جګواله باید په مساوي شکل سره وي تقریبا سره مساوي چرکونځ باید وي اوس تاسو ګوري په جګواله په پرخواله ما څه سپیور انتخاب کړی یو یو یعنی په جګواله به هم زموږ د مکمل ډاکومنټ په واسه پکې چاپیږي او پرخواله به هم په واسه پکې چاپیږي زبراسن د ټیبل به یو څه پرخواله به زیات کم بیا به وګورو په پرخواله باندې به هم سفید تعداد څه په کوټه زیات وکړو نو را به سم یو څه به داس پرخواله هم څه په کوټه زیات کم ټیبل اوس غټ دی نظر ته چې پرخوال دی په 200 پوکي چاپ سي پرخوال په 200 پوکي په 200 پوکي نو په جګوال باندې په 200 پوکي پیواسه به ځن په جګوال دیم په 200 پوکي چاپ سي نو اوس په جګوال په پرخوال باندې بیا په 200 پوکي چاپ سي په 200 پوکي یو بل کار وکړ اورینټیشن به پورټریټ انتخاب کو بیا شرط مل میږي ځکه صفه مو پوکي و ادا څنګه مو درلود نو اوس تاسو ګورئ نو په پرخوال په 200 پوکي چاپ سي یعنی پرخوال په 200 پوکي یو صفه دوه صفه او جګوال هم په 200 پوکي چاپ سي په 200 پوکي په جګوال باندې هم په 200 پوکي چاپ سي په 200 پوکي نو زموږ د مکمل ډاکومنټ بر په 200 پوکي چاپ سي څلور صفو کې چاپ سي یا زور ته انداز کار وکړه چې په جګوال دی په 200 پوکي چاپ سي او پرخوال دی په 200 پوکي چاپ سي نو دا غشه کې داس پک شامل نه زکه چې هغه ډاټا لوجیک ته به دای ګوري نو ډاټا کې چې به ډېر ورځ دا ونه به کې داس هغه پک شامل سي نو اوس په جګوال پرخوال ټول په 200 پوکي چاپ سي تاسو به کولای شئ چې دا وړه ته داس لوجیک ته ډاټا ګوري پرخوال جګوال ته په ماغه نظر باندې تاسو کولای شئ ورته انتخاب وکړئ اوس ما ورته انتخاب کړ چې پرخوال په 200 پوکي چاپ سي درې او په جګوال په 200 پوکي چاپ سي په 200 پوکي یو دو درې په جګوال په پرخوال په 200 پوکي او په جګوال په 200 پوکي چاپ سي په 200 پوکي چاپ سي سر مشال اخلاص زموږ دغه ډاکومنټ په جګوال په پرخوال په 200 پوکي چاپ سي د لیتاس په انتخاب وي او کو اتوماتیک انتخاب کو به د اتوماتیک ګوري 400 پوکي دای شاف کی او دغه سره سره پسې سکیلر سکیل زموږ د لیکنې اندازه څونه غټه وي اغه نظر تاسو دې زپو زپکو یا کومې سل په سره نورمال نظر اوس نو کده لیکنې اندازه غټېږي په ډېر سبق چاپیږي او کده لیکنې اندازه کښنه کیږي په لر سبق چاپیږي نو اوس سل په سره تقریبا زموږ دغه لیکنه په 200 سبق چاپیږي په 500 سبق کې زه تم چې لیکنه باید 500 په سره سي څو په سره 500 نو د سپو ته تاسو سره کم سي زیات سي ځکه لیکنه چې هرڅونه غټېږي غو نه په ډېر سبق چاپیږي ځکه لیکنې سایز غټېږي اوس کچې وګور دا اخیره اخیره سپاو ګور نو څومره سپاو یو اتیا دا یو څه دا ننوي تقریبا نیوي د کڅو سپې زبرانه کړه لنور نه دیکم تقریبا اچھا سپا د نیوي سپې د کڅو سپې چې پیږي کیا کله دا ګورل ته نه ملمیږي نو بیا پرنٹ باندې وای نه نیوي سپو چې پیږي په څو سپې چې پیږي نه نیوي ځکه لیکنه زړه ډیره غټه ده نو په دې خاطر په ډیر سپو چې پیږي او که زه راځم سکل ته چیا څلور سپو د نیوي امر 500 سپو نظر کړو خو دې څلور سپو نه ځپ کیږي پر دوام چې د لیکنه اندازه د شل پیسه دی څه پیسه دی شل نو څه سپو چې پیږي
پایوا صفه کې چاپیږي ځکه لیکنه ډېر کوچنی سول ګور پایوا صفه کې لا بدا کوچ کې چاپیږي ځکه لیکنه مور ډېر کوچنی کړ نو سکیل وای چې ساز د لیکنه د زغټه وي کوچنی وي نو لیکنه نزه چار څونه غټی ځغونه په ډېر صفه کې چاپیږي او هر څونه کوچنی کې ځغونه په لړ صفه کې چاپیږي نو سله هغه معمولی اندازه ده د دې څخه راوړسته پسې ساسو د شیټ ډایرکشن کې مخاطبې و شیټ د لیفټ څخه و رائټ طرف دی زردم چیا پرم رائټ لیفټ نو شیټ اوس د کوم خاص شروع کیږي درستې خاصه شروع کیږي ان زموږ اول سل چې دی اوس دغه سل دی مخکې اول سل په چپا طرف کې وو اوس اول سل په دې طرف کې راغل د شیټ ډایرکشن تاسو کولی شئ وایډ اوی سچا پای کې سره تبدیل کړئ دغه څخه راوړسته پسې ګریډ لاین ګریډ لاین د خامې جالي چې په دې ټیبل کې مشتاسو تاسو ویلو دا یو خبره ذکر کړو زبر ټوله صحه انتخاب کم او بیا براسم دا ټیبل دی مکمل ټیبل به انتخاب کم بیا براسم کنورټ رینج ته بیا وړو او بیا ټوله انتخاب کم کلیر ته براسم او تم چې دیس خیوازه پرمټ څه پوکم کلیر نو دیس خ پرمټ ټول څه پوسیم کلیر بس کله چې پرمټ ځنه کلیر کړ د پرمټ ته کلیرولو څخه راورسته اوس که زراسم دا ډاکومېنټ چافوم نو په دې شکل ساده لیکنه د سبق چاپې اوس له داس وکل چې دا لیکنه چاپې نو په کم شکل چاپ سي راځو لی اوټ مینیټ په دې کې اول دا د ګریډ لاین دا چالش دا د ارسل لپاره جلا جلا راغل دی اول قوی او ټیک مارک رسو دې ښکارا دی او کې ځنیسته کو به دې ښکارا کیږي نش ښکارا کیږي هایټس ول نو بیا وای دا ګریډ لاین ښکارا سي کنه او په پرنٹ کې بیا وای دا ګریډ لاین چاپ سي کنه ټیک مارک ورکې چاپیږي او ټیک مارک نه وي بیا نه چاپیږي اوس چاپیږي ځکه ټیک مارک کول څه وي ځدان چیا نه دي چاپیږي نو بیا ټیک مارک ځنه څه کوو کوغړ چاپ نه بیا ټیک مارک څه پکو بیت وایو اوس کراسو نو دا غسلونو ګر لینو نام څه کېږي سر چاپیږي هغه کمی خانه چې دی لري بل دته مر تاسو هډینګ زرو هډینګ دا غدرا غانو کلمونو عنوانونه دا ښکاراسي کنه ویو ټیک مارک پروسس کراو کې ځنه څه کو بیا نشکر کیږي او ټیک مارک ورکړي نشکر کیږي او په پرنٹ کې وای چې دیو سره چاپ سی کیا هر وخت پرنٹ ټیک مارک ورکو نه بیا په چاپ کې ور سره چې دا ون کالم دی ون را ټو کالم او ټو را او هغه بل میتود کې واړوي هغه بل میتود نو موږ فکر کوم پروفینګ کې د فارمولا کې دا دغه ما ور کړیو نو اوس ای بي سي تم کالمونه واړو لسکا پرنٹ تراسو ای ون کالم یا ای ون سیل دا رقم بی کالم سی کالم او درکان د پرم تعداد هغه شمیره رقم کې ور سره چاپیږي او که پرنٹ ټیک مارک دسته کو بیا سره کم سی نه چاپیږي اوس کنټرول فی وټن وام هغه انوانونه ورسره نشته نو دلته وای په هډینګز کې د کالمونو او د رګانو انوانونه ښکارا سي کنه ښکارا پرنٹ سي کنه سي پرنٹ د دې څخه وروسته پسې برینګ فارورډز اند بیکورډ د غټول موضوعات تاسو په مایکروسافت ورډ کې زده کړی خو ور لند بیا راځو ته شریو باندې ورکو هغه سره کې تاسو ملو سره کړی تاسو ځنی الستریشن یا شیفونه ولرین چې سر بډاول داس یو پیرامید می جوړ کین او یو بل ویکتور می جوړ کین دا غره کم یو بل ویکتور به هم جوړ کو داس په مودې ډول درې شیفونه لرو درو سره ته مختلف رنگونه ورکو دی وته به داس رنگ ورکو او دی بل ته به همداسې رنگ ورکو دا تو شی د ټول پر مخ باندې دی د ټول لوړ دی نو سنت بکورډ یو قدم شاته بوزه بیا سنت بکورډ بل قدم شاته بوزه او برینګ فارورډ یو قدم را مخ تک یو قدم بیا را مخ تک تکراری موضوع او په برینګ فارورډ کې برینګ ټو فرنٹ په پلا د ټول څخه را مخ تک او سنت ټو بک په پلا د ټول څخه شاته تک او سلیکشن پین کې مشکله سره د خپل د شیټ ټول شپونه په اسانۍ سره انتخاب کو شوې کو یا هایټ کو ناغه ټول تاسو کولای شئ چې بوکي بک شامل یې یا یو شی بیا ټول شپونه هایډ اوی یا ښکار کوي یا تاسو کولای شئ الایمنت هم تاسو بوکي تغیر کړئ یو دیو څه مخته کوي بل بل څه شاته کوي هغه تغیرات اندز کولای شئ بک شي عملي پسې الاین الاین کچې تاسو تو زیات شپونه انتخاب کړی وي تغه ټول سره منظم کړئ نو تکراری موضوع بیا ټول چپی خوا سره منظم ټول خپل چپی خوا سره منظم کړئ ټول سنټر ما بین سره منظم کړئ ټول رسته خوا سره منظم کړئ ټول سر خوا ته ټول ما بین سره ټول لاندې خوا ته او ډیسټریبیوټ بیا موږ ول چې منظم پاسره ورکړي یعنی دا رقم کې شي په ډیر وی ډیسټریبیوټ به داسې بچ ټول سره وبېشه منظم سره وبېشه په دې شکل باندې که زرا سم بیا ټول سټیشن جوړ کړم یو دایره دلته پر دې ځای باندې دې څه به کنټرول سی کنټرول وی او کافی واخلو کنټرول وی بل کافی بزنې واخلو کنټرول وی بل کافی بزنې واخلو کنټرول وی بل کافی مختلف کاپیانې موږ ځنې واخلي اوس ټول د شپونه غیر منظم پراته دي زه هم چې اول خو دې دار کم کچ بټم خواته منظم کم زه غواړم ټول ته منظم پاسلې هم مرکم نو ډیسټریبیوټ هوریزونټل دې ځکه دې په پوکي ډول پراته دي نو هوریزونټل بټن انتخاب کم په هوریزونټل ډول باندې ټول ته منظم پاسلې ورکي او که شپونه په مودې ډول پراته بیا ورټیکل مرته انتخاب په مودې ډول باندې ټول سبو کې سره منظم وي ابل سنپټ گریډ سنپټ گریډ داس وای کتا سو یو شیپ ولری دلته مترسم کړی وي زبر اسمه یو ریکټینګل برا واخلم ریکټینګل ګوري کتا سو انتقال وي زبر سره نږدې کړ گریډ خو سپیج نه گریډ دا غجالي د سلون د فار نو سنپ ټګریډ داس وای کس دا شیپ انتقالوم پر جالي باندې سنپ سی کیا سنپ دې منل کای نه باغونی ګورځر انتقالوم چې درځ کې نه ځکه اتوماتیک ور باندې ټچ سی
دیر سنفنگ وای د چشوی سنفنگ نو سناپ ټو گریډ پر د چلی بن ټچ کنا نو کچیر تاسو دا رقم ټچنګ ورته پالکوي نو سناپ ټو گریډ ټک مارک ورته پالکې کله چې دی پالسو بیا کدی رانت کلوي ګور الله رانت کل کو اتوماتیک ور باندې مشل ور باندې ټچ لږ دل رانت کل کې بیا ور باندې ټچ اند اوس پر چلی باندې اتوماتیک سرکم کې ټچ کیږي پر چلی پر د ایجن باندې سم خلاصو او که سناپ بیت غیر پالکو نو بیا چې هر تاسو غوړین کلو لسی بیا ټچنګ دی اتوماتیک ډول نکي تاسو یار په پری ډول دی کلو ورس نو سناپ کوټه فالکه سناپ مشته دلته وای او بل سناپ ټو شیپ یو شیپ بل شیپ باندې سناپ سی کیا که سناپ ټو شیپ ورته فالکه بیا که شیپ بل شیپ تر نږدې کوم اتوماتیک قربان ټچ کیږي پر شیپ باندې مخکې په گریډ باندې پاله کړیو خو پر شیپ باندې پر شیپ باندې یعنی شیپ تر نږدې سه پر شیپ باندې اتوماتیک سرکم سی ټچ راس نو سناپ ټو شیپ پر شیپ باندې د سناپ سی سناپ ټو گریډ پر شیپ باندې سناپ سی پر گریډ باندې او گریډ لاین کوم دلته مخکې ویلې دا غشا جلی شکر کوي کنه شکر کوي البته هم ستا په الاین کې هم د گریډ لاین ستا دلته مهمه ده د ویلې گریډ لاین شکر کوي کنه شکر کوي یلته شکر کوي پټوي البته شکر کوي پټوي او سناپینګ مهم په دې شکل باندې د شیپون د فار او د جلی د فار او ګروپ یو څه شیپون انتخاب وي غواړي سره ګروپ کوي ګروپ په دې معنی چې سره یو ځای کوي نو ټوله به انتخاب کوي ارڅو شیپون چوي کنټرول سنز ملټیپل اټمز انتخابو نو بیا راځو په ګروپ کې ټول سره ګروپ کړو نو سره ګروپ دې د یو شپ خواص اخلي که بیا رنگ تبدیل وي که روټیټ کوي اټ تغیر پکښ اولی ټول لکه یو شپ غوندي او ان ګروپ به څه کوي ان ګروپ کوي او کله تاسو شپونه ان ګروپ کړل به ته غواړي به ګروپ کوي نو ری ګروپ لکه ان دو ری دو اما هغه کوم څه پېژر کوي او روټیټ دې راستي خواته نیو درځي وتر خو چې په خواته نیو درځي وتر خو په مودل ډول سره واړو او په پکې ډول سره واړو او مور روټیشن اپشن کې ځینور اپشن دی دا فارستا چې دا غي اضافه اپشن به ان شاء الله مرتاح سو په جلا ویډیو کې به اضافه ایکسټریکټ ټیکي پر دې اپشن باندې ان شاء الله کار کوچ دا زمرد شیفونه د پاره په ورډ کې مدا شي نه دی ویني په دې ایکسل کې ان شاء الله مر سره مخامخ کیږي پر دې باندې به کار وکم چې د شیپ د پاره مر مختلف ډیزاینونو فارمټونه هر څه په خپل خپل جوړولای شو ځین جوړ شوی سټایلونو فارمټونه مر په خپل خپل باندې هم دا څه وکم جوړو دا د شیپ د پاره د پرپټي وو نور ان شاء الله مر تاسو فارمولا مینه ترازو فارمولا مینه باندې کار کوم فارمولې مر تاسو څنګه څه ویلې به خیر ان شاء الله پر دې باندې به ورسته مر تاسو کار کوو هغه به ان شاء الله به تاسو سره زده کړئ